چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ټولو نه زیات محمد رسول الله ته نږدې کس و، او په ټولو مسلمانانو کې بهتر او غوره هم ابوبکر صدیق دی. هغه د آخرت او د الله نه څومره ویریږي، نو هغه چې رسول الله ته نږدې کس دی په ټولو مسلمانانو کې غوره او بهتره کس دی. هغه چې د آخرت نه او د الله د حساب او کتاب نه ویریږي، موتا به ولې نه ویریږي؟ بله واقعه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه علامه ابن حجر په فتح الباری کې ذکر کړی. هغه لیکي چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د حضرت ربیعه بن کعب السلمی رضی الله تعالی عنه ترمنځ د یوې ځمکې په سر شخړه وشوه. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه له خولې څخه ربیعه بن کعب ته سخته خبره ووتله. وروسته د ابوبکر صدیق فکر شو، نو ویې فرمایل: ربیعه، ته هم ما ته یوه سخته خبره وکړه، خو ربیعه دې خبرې ته نه حاضرېده چې ابوبکر ته سخته خبره وکړي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وویل: زه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ستا شکایت وکړم. مطلب یې دا و چې ربیعه په یو ډول له ده څخه بدل واخلي، بیا هم ربیعه نه دا چې بدل یې وانخیست، بلکې له ځمکې څخه یې هم لاس واخیست. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لور روان شو. حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه ورپسې شو. د حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه د قبیلې خلک د حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه دفاع ته تیار شول، او ویل: څومره ښه، سخته خبره هم ابوبکر کړي او بیا زی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت هم کوي. ربیعه رضی الله تعالی عنه خپل قوم ته وویل: تاسو چوب شئ، تاسو پوهیږئ چې حضرت ابوبکر صدیق د محمد رسول الله د غار ملګری دی. که هغه تاسې ولیدلی نو غصه به شي، او که چیرې دی رسول الله په قهر ولیده نو محمد رسول الله به هم غصه شي، او د دې دواړو په غصې سره به الله رب العزت هم غصه شي. چې کله الله غصه شه نو ربیعه به تبا شي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله حضور ته حاضر شو، ټوله واقعه بیان کړه. حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه هم خپل گزارش محمد رسول الله ته وړاندې کړ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ربیعه کردار وستایه، او وی فرمایل: ای ربیعه، تا ډیر ښه وکړل چې ابوبکر صدیق ته دې هغه خبره بیرته ونه کړه. ته دومره ووایه چې ابوبکر الله رب العزت دې ستا غلطي درته وبخي. ربیعه په دې خبرې عمل وکړه، په ابوبکر باندې دومره تاثیر وشه چې له سترګو یې اوښکې روانه شولې او په چیغو چیغو یې وژړل. ګورې د ابوبکر شان ته، درنو اورېدونکو، محمد رسول الله ته له ټولو نږدې کس دی. دا هغه کس دی چې محمد رسول الله ورته اعلان کوي چې الله ستا نه راضي دی او ته جنتی یې، خو بیا هم یوه خبره یې سخته د خولې نه وتلې: الله نه څومره ویریږي، د آخرت نه څومره ویریږي چې د دې بدله مانه الله رب العزت په آخرت کې وانخلي. زما او ستا حال به د آخرت په ورځ د الله په حضور کې څه وي؟ همدارنګه د بخاري حدیث دی، د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ترمنځ په یوه خبره باندې بحث وشو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه له مبارکې خولې څخه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته یوه سخته خبره راووتله، او په دې خبره باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سخت و شرمیده، او له امیر المؤمنین حضرت عمر څخه بخنه وغوښتله، خو عمر رضی الله تعالی عنه حضرت ابوبکر صدیق ته بخنه ونه کړه. چې کله عمر رضی الله تعالی عنه ورته بخنه ونه کړه، نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویرېده او د محمد رسول الله حضور ته ورغی. ټوله پیښه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د تسلی په خاطر درې ځلی او فرمایل: ابوبکر، الله جل جلاله دې تا وبخي. ابوبکر، الله جل جلاله دې تا وبخي. ابوبکر، الله جل جلاله دې تا وبخي. کله چې رسول الله دا خبرې وکړي، نو هلته د عمر رضی الله تعالی عنه غصه هم کیناسته، نو په خپل انکار باندې پښیمانه و چې ولې مې ابوبکر ته بخنه ونه کړه. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لومړی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه کور ته ورغی، هلته پیدا نه کړ.
همداسې په لټولو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله امیر المؤمنین عمر فاروق ولیده نو مبارک مخې له قاره سور شو چې تا ولې ابابکر ته بښنه نه ده کړې. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله د محمد رسول الله دا حالت ولیده نو په ګنډو کېناست او عرض یې وکړه، یا رسول الله زه ظالم وم، زه ملامتوم، ابابکر ظالم و عمر نه دی. ابوبکر ورته وایي، په الله قسم ما زیاتی کړی و. په دې ډول د رسول الله صلی الله علیه وسلم غصه کمه شوه او وی فرمایل، زه مبعوث شوم ټولو زه پریښودم، خو ابابکر صدیق زما تصدیق وکړه او په ځان او مال یې زما مرسته وکړه، آیا ته ما له دې څخه خلاصوې؟ ګورې په محمد رسول الله باندې دومره ګران دی، په الله باندې ګران دی، محمد رسول الله ته نږدې کس دی، په ټولو انسانانو کې غوره او بهتره کس دی وروسته د انبیاو نه، خو بیا هم د الله د حساب نه او د الله رب العزت د عذاب نه څومره سخت ویریږي، د آخرت نه څومره ویریږي. راځي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته تر څو عمر رضی الله تعالی عنه په ژوند کې هغه ته بښنه وکړي. زمنګ او تاسو به په آخرت کې څه حال د اصحابو کرامو دا حق خوښونه او انصاف په آخرت باندې پوخ ایمان او په جزا او سزا باندې د پوره باور نتیجه وه. آیا د الله رب العزت څخه د بیزارو او آخرت هیرونکو خلکو دومره لوړ او پاک کردار په برخه کیدلی شي؟ هیڅکله نه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یوازې خپله د آخرت د فکر مجسمه نمونه نه وه، بلکې نورو ته هم له آخرت څخه د ویرې او د نیک ژوند تیرولو تعلیم ورکوه. یو ورځ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپل تقریر کې وفرمایل، اید الله رب العزت بندگانو، تاسې په دې هم پوښئ چې الله ستاسې ځانونه د خپل حق په بدل کې ګرو کړی دي او له تاسې څخه یې کلکه ژمنه اخیستې ده، او د دې لږ او فانی کیدونکي دنیاوي ژوند په بدل کې تلپاتې اخروي ژوند در بخلی، او دا د الله رب العزت کتاب چې ستاسې په منځ کې دی، د دې معجزې هیڅکله پای نه لري او ختمیدونکې نه دي، او د دې روښنایي هیڅکله نه مړه کیږي. نو بیا د الله په ارشاداتو باور ولرئ او له دې کتاب څخه ګټه واخلئ. الله رب العزت تاسې د خپل عبادت لپاره پیدا کړی او پر تاسې دوه لویې کاتبینې یعنی لیکوالانې مقرر کړي دي، هغوی په ټولو هغو شیانو پوهیږي چې تاسې کوئ. که په تاسې کې قوت او طاقت وي نو خپل وخت د الله په کارونو کې ولګوئ او دا ځواک او طاقت د الله رب العزت په توفیق لاسته راځي. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ژوند وروستۍ شېبې وې، کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خپل په ځای خلیفه ونوموه نو هغه ته نصیحت کوي چې د هغه نصیحت له هرې جملې څخه د آخرت فکر ښکاري، چې د هغې څو جملې به زه تاسو ته وړاندې. ابوبکر عمر ته وایي، عمره، د الله رب العزت هغه حق چې په شپې پورې اړه لري هغه د ورځې نه قبلوي، او د الله رب العزت هغه حق چې په ورځې پورې اړه لري د شپې نه قبلوي. د هر کار کول په خپل وخت باندې ضروری دي او الله تعالی تر هغه وخته پورې نفل نه قبلوي تر څو چې فرض ادا نه کړي. عمره، آیا ته فکر نه کوې چې په دنیا کې په حقیقت کې د هغه چا د تلې پله درنه وي چې د حق د پیروي له امله په آخرت کې درنه وي هغه چې حق پکې وي؟ او ای عمره، آیا ته نه پوهېږې چې د قیامت په ورځ چې د کومو خلکو تله سپکه شي د هغوی د باطل د مطابعت له امله سپکه وي؟ او حقیقت دا دی چې د میزان په هغې تله کې چې له باطل څخه پرته بل څه نه وي هغه باید چې سپکه وي. ای عمره، آیا ته نه ګورې چې الله رب العزت چیرته هم د دوزخیانو ذکر کړی د هغوی د بدو اعمالو سره یو ځای ذکر کړی دی؟ له دې امله کله چې ته هغوی یاد کړې نو داسې به وایې، هیله ده چې زه به له هغوی څخه نه یم. په همدې ډول چیرته چې الله رب العزت د جنتیانو ذکر کړی ورسره یې د هغوی د نیکو عملونو ذکر هم کړی، که چیرې له هغوی څخه کوم بد عمل سر ووهي نو الله رب العزت د هغوی د نیکو عملونو په خاطر له هغه څخه تیریږي. که ته چیرته جنتیان یاد کړې نو ووایه چې زما عملونه د هغوی په اندازه کله دي، او که ته زما وصیت په یاد ولرې
نو تا ته به مرګ له هر غایب او حاضر څخه ډیر ګران او عزیز وي. مرګ راځي او ته داسې نه یې چې مرګ عاجز او کمزوری کړی شي، خامخا مرګ در باندې راځي. کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو له معاملاتو څخه وزګار شو، نو د خپل کور منتظمې را وغوښت او پوښتنه یې وکړه، ته زما د کور منتظم وې، زما او ستا حساب څنګه دی؟ هغه منتظم ځواب ورکړه، زما 25 درهمه په تا باندې دي، ما هغه تا ته دربخلي دي. ابوبکر صدیق ورته وفرمیل، چوپ شه، زما د آخرت سامان په پور مدرنوه. هغه منتظم چې دا خبره واورېدله په ژړا شو. د محمد رسول الله خلیفه ورته وویلې، د ژړا او ویرې اړتیا نشته، له صبر څخه کار واخله. زه هیله لرم چې زه هغه ځای ته روان یم، ما ته له دنیا څخه ډیر ښه او تلپاتې دی. وروسته له دې څخه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها را وغوښتله او هدایت یې ورکړه چې هغه منتظم ته 25 درهمه ورکړي. اوس تاسې لږ دې ته پام وکړئ چې د محمد رسول الله جلیل قدر خلیفه او د اسلامي حکومت تر ټولو لوی رهبر چې د خپل رب او غوره آقا چې دی خلیفه و حضور ته په څه ډول کفن کې حاضرېږي. ابوبکر صدیق خپل لور ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها را وغوښتله او پوښتنه یې ورځینې وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د څو ټوټو څخه کفن ورکړی شوی و. ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها جواب ورکوي، د درې ټوټونه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ځان کې دوه شلېدلې او زړې جامې وي. وی فرمایل، دوه جامې موجودې دي او درېیمه له بازار څخه را وغواړئ. ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها عرض وکړه، پلار جانه، موږ درې واړه جامې نوې اخیستلی شو، درې واړه نوې به د بازار نه را وغواړو. ابوبکر وفرمایل، لور جانې، د مړو څخه ژوندي د نوو جامو ډیر مستحق دي، د وینو او د زوو لپاره همدا جامې ښي. قبر د آخرت لومړی منزل دی. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په آخرت باندې ایمان دومره قوي، ژوندی او تازه و چې د آخرت د منزل احوال او کیفیت د ده په سترګو او نظر کې تل موجود و. دا د الله خاص بنده و، محمد رسول الله ته نږدې کس و، وروسته د انبیاو نه په ټولو انسانانو کې غوره کس و. دومره د الله نه او د آخرت نه ویریږي. موته چې ټول ژوند په ګناه کې تیرو، په فساد کې تیرو، که د الله نه ونه یریږو، د آخرت نه ونه یریږو، الله به بیا تباه کړي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، تر څو د آخرت ویره زموږ او ستاسو په زړونو کې ځای ونیسي، او هغه سخته ورځ الله رب العزت په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور بم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن ته قریب، د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن ته قریب، د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن تا قریب، د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن تا قریب. هریانا کی زمون ستر ارمان سوای، هریانا کی زمون ستر ارمان سوای، د کلام الهی د بیان سوای، قرآن سوای، سبحان سوای، د کلام الهی د بیان سوای. رنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه عمرای استاسو ګورې چې د اسلام دویم خلیفه امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د الله نه او د آخرت نه څومره ویریږي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله دوهم خلیفه و. له ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه وروسته دته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې خصوصي امتیاز او نږدېوالی حاصل و. حضرت عمر له اسلام څخه مخکې هم د مکې د قریشو په منځ کې د لوی حیثیت خاوند و. په اسلام کې د ده داخلېدل په داسې دبدبه او شوکت سره و چې د اسلام شمه روښانه او موسکۍ شوه، او بیت الله په ځلیدو شو. د مکې غرونه د لومړي ځل لپاره د الله اکبر زړه تازوونکې ناره واورېدله چې د نبوت په دربار کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د اسلام قبلولو په خوکی کې پورته شوه.
لحق سره د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مینه او له باطل سره دښمنی د خلکو لپاره یو مثال و، ځکه د فاروق اعظم په لقب سره یادېده. حضرت عمر فاروق د وحی د ترجمان له خولې څخه د جنت زیری موندلی و. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په دوره کې چې په شام او فارس کې د کومو جګړو او جهاد سلسله شروع شوې وه، د فاروقی خلافت په دوران کې نور هم پراخه او پیاوړې شوه او د اسلامي فتوحاتو سلسله له مخکې څخه ډیره زیاته شوه، تر دې چې په شام او مصر کې د رومي شهنشاهي څراغ مړ شو او د فارس شهنشاهي د دنیا له جغرافیې څخه محو او نابوده شوه. له دومره لوړواړي، وقار او شان و شوکت سره سره حضرت فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه له الله رب العزت څخه بې اندازې ویریدونکی و، د آخرت څخه بې اندازې ویریدونکی و. د حضرت عمر ټول ژوند د الله رب العزت څخه د ویرې، د هغه د رضا لاسته راوړلو او له آخرت څخه د ویرې عملي نمونه وه. عمر فاروق ټوله شپه په خشوع او خضوع سره لمونځ کاوه. کله به چې سهار شو نو خپله کورنۍ به یې ویښه کړه او دا آیت به یې تلاوت که: وامر اهلک بالصلاة واصطبر عليها. خپلې کورنۍ ته د لمانځه توصیه وکړه او په خپله هم د هغه پابند اوسه. نو خپله خو د مانځه پابند وه، نو خپلې کورنۍ ته هم د مانځه توصیه کوله. عمر فاروق به په لمونځ کې داسې آیتونه تلاوت کول چې په هغو کې به د قیامت ذکر او د الله رب العزت عظمت او جلال بیان شوی و، او دومره تاثیر به یې ورباندې وکړه چې په ژړا به سلګۍ ورڅخه جوړې شوې. امام حسین رضی الله تعالی عنه وایي: یو ځلی امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لمونځ کاوه. کله چې دې آیت ته ورسېده: ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع. ستا د رب عذاب ارومرو واقع کیدونکی دی چې د هغه څوک دفع کوونکی نشته. نو چې کله دا آیت ولسته دومره یې وژړل چې سترګې وپړسېدې. بیا هم امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو ځلی د تکویر د صورت تلاوت کوه. کله چې دې آیت ته ورسېده: واذا الصحف نشرت. کله چې عملنامې پرانستل شي بېهوشه شه او ولیده، او تر څو ورځو پورې حال داسې و چې خلک به د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پوښتنې ته راتلل. همدا ډول یو ځل امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه دا آیت تلاوت که: وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. کله چې دوی لاسونه او پښې تړلي په هغه کې یو تنگ ځای ته ورننویستل شي، نو د خپل مرګ غوښتنه به وکړي. خو مرګ به هلته نه وي. کله چې دا آیت تلاوت که نو دومره خشوع او خضوع ورباندې غالبه شوه که چیرې کوم سړی چې د امیر المؤمنین حال ورته معلوم نه وای دا یې لیدلی وای، نو داسې فکر به یې کړی و چې اوس یې روح وزي او مړ کیږي. ګوري، د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نه وروسته محمد رسول الله ته نږدې کس امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی، او دا هغه کس دی چې د ده په اسلام راوړلو سره د تکبیر نارې د مکې غرونه وخوځول، او دا هغه کس دی چې محمد رسول الله ورته د ده په ژوند کې د جنت زیری ورکړی، خو بیا هم د الله نه او د آخرت نه څومره ویری. یوه ورځ امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه د یو کور تر څنګ تیریده. د کور خاوند په کور کې په لمانځه کې د تور سورت تلاوت کوه. کله چې دې آیت ته ورسېده: ان عذاب ربک لواقع، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له خپلې سورلۍ څخه راکوز شه، کېناست، دیوال ته یې ډډه ولګوله او تر ډېره ناست و. وروسته بیا کور ته ولاړه او تر یوې میاشتې پورې ناروغه وه. خلک به ورته راتلل خو هیڅوک به په مرض باندې نه پوهېدل. د هغه په زړه کې د الله ویره پرته وه، د هغه په زړه کې د آخرت ویره پرته وه. یو ځل امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو صحابي ته وویل: آیا ته دا خوښوې چې موږ له محمد رسول الله سره ایمان راوړ، هجرت مو وکړه، جهاد مو وکړه، او نور ډیر نیک عملونه مو وکړل، او د دې په بدل کې موږ یوازې له دوزخ څخه وژغورل شو او ثواب او عذاب مو سره مساوي شي؟ هغه صحابي ویل: په الله جل علا شانه قسم چې نه خوښوم.
دا خبره نه خوښوم. موږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه وروسته هم جهاد وکه، روژه مو ونیوله، لمونځ مو وکه، نور ډیر نیک کارونه مو وکړل، او ډیرو کسانو زموږ په لاس ایمان راوړه. موږ له دغو عملونو څخه لوی لوی امیدونه لرو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایل، په هغه ذات مې د قسم وي چې زما روح یې په ولکه کې دی، ما ته خدا غنیمت ښکاري چې د هغو په بدل کې له الهي عذاب څخه وژغورل شوم، نیکي او بدي مې سره برابره شي. ګوري دومره لوی شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نږدې کس چې د خپل ټول عمر په جهاد کې او په نیکو عملونو کې او د محمد رسول الله په ملګرتیا کې تیر کړی، بیا هم دا وایي چې الله رب العزت مې د خپل عذاب نه وژغوري، نیکي او بدي مې سره برابره شي، زه په دې باندې خوشحاله یم. نو درنو اورېدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، تر اوسه مو چې هر بد کار کړی دی، راځئ دا همدا اوس چې زما خبرې اورئ، د تضرعو او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړئ، د خپلو ګناهونو بښنه د خپل رب نه وغواړئ. امید شته چې الله رب العزت موږ او تاسو ته بښنه وکړي. او که خدای مکړه ژوند مو همداسو په غفلت کې تیریږي، که بې نمازه و بیا هم بې نمازه، که په حرام او په سود و په رشوت اخته و بیا هم همداسې ژوند تیروو، نو مرګ به راباندې راشي، د الله حضور ته بدرېږو. بیا به د الله په حضور کې موږ او تاسو هیڅ کوم ځواب نه لرو. او هلته الله وایي، فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. که دې ذره نیکي کړې وي هلته به اینې، او که ذره بدي دې کړې وي هلته به وینې. الله ربالعزت به درسره حساب کوي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، تر څو رب العزت زموږ او ستاسو نه راضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو.